بسم الله الرحمن الرحيم. آیا تاسو غواړئ چې الله تعالی په جنت کې قصر درته آباد کړي، نو د انګلستان په برمنګهم ښار کې د جومات په جوړولو کې ونډه واخلئ. موږ 3 لک پاونډه ته ضرورت لرو. د یو جاینماز ځای هدیه کول 1000 پاونډه کیږي، او په لاندې اکاونټ کې خپل صدقات په اخلاص سره جمع کړئ.